د اسلامي امارت له راتګ سره د امریکا له لوري د افغانانو کابو 10 میلیارد ډالر شتمني کنګل شوه چې ورسره بانکي سیستم سوداګري زرا کړه ورکړه او ډیری صادرات او واردات په ټپه ودرېدل. خو د بانکي سیستم له کمرنګ فعالیت سره سوداګري هم ټکنۍ مزل پیل کړ. تازه افغان سوداګر او د سوداګری خونی چارواکي له سرپرست حکومت غواړي چې دې برخې ته جدي پاملرنه وکړي او د غیر قانوني سوداګری یا قاچاق مخه ونیسي. وضعیت صدور ویزا برای تاجر افغان خود در 8 ماه اضافه تر از 8 ماه شده که به مشکل مواجه است. کشورهای متعدد بخش کنسولی و اجرای ویزایشان کار نمیکنند. فقط ایران و پاکستان از اوایل کار میکرد ویزایشان، که ایران متواتر ویزایش اجرا میشه بر تاجر افغان. اما برای حل مشکل تجاری افغان تنها ویزای ایران اکتفا نمیکنه، کفایت نمیکنه. اقتصادی کارپوهان بیا په دې باور دي چې د بانکي سیستم خرابوالی، قاچاق او سوداګرۍ ته له سیاسي پلوه کتل د سوداګرو د کار په وړاندې خنډونه رامنځته کړي دي. د افغانستان تجارت دائما د افغانستان د سیاسي وضعیت تر سیوري لاندې پاتې شوی دی، او هر سیاسي وضعیت چې په افغانستان کې راغلی دی مستقیما تجارت متاثره شوی دی. وړاندې به د توکو د صادراتو لپاره د کرایې په برخه کې له سوداګرو سره مرسته کېده چې اوس داسې کومه ځانګړې اداره شتون نه لري چې په یاده برخه کې خدمات ترسره کړي. علاوه د دې نه دا دی چې د سوداګرو دپاره هغه شرایط چې په د یوه سوداګر دپاره لکه چې تجارت باید سیاسي نه وي، هر وخت دپاره زموږ د تجارت نه په سیاست کې کار اخیستلی کېږي، د ګاونډۍ له لورې نه او د افغانستان لورې نه. بل لور ته اسلامي امارت ډاډ ورکوي چې د متحده عربي اماراتو د ګاک کمپنۍ سره د هیواد درې لویو هوایي ډګرونو د ځمکني خدمتونو له تړون وروسته به د سوداګرو په وړاندې شته ستونزې له منځه ولاړې شي. نو دا هم نن چې موږ ناست یو، انشاءالله په دې کې بم د افغانستان پر اقتصاد باندې مثبت اغیز ولري، او موږ د ملت د خلکو چې وچه نه د ویزو د خاص ترتیب برابر دی، نه د سفر ترتیب خاص برابر دی. الحمدلله کېدلی شي چې د دغه تړون په خاطر زموږ د تجارو وړونو، زموږ د عامو خلکو ټولې لارې خلاص شي، که هغه مشکل د ویزو په باب وي هغه به هم انشاءالله حل شي. وختنې دا دی چې اسلامي امارت باید د هیواد د اقتصادي پیاوړتیا لپاره سوداګرو او پانګوالو ته زمینه برابره کړي چې له روان بد اقتصادي وضعیت څخه وژغورل شي.